سواد سوکه د ملک صاحب دې راغلی دي بس کل غواړي چې شه د ملک صاحب زوی تاسو ته وویل ما ورته وویل ما وویل زه هغه شان ته وایم وخت ورته ووایه تا زما بس کل چې دی هغه پنچر دی پلار مې بیدلی بسکل بیدار زما پلار پنچر دی چی شه؟ پلار دی پنچر دی بسکل بیدار دی خوز ما پلار اون دا غشور تو هست